په واتس اپ کې یو داسې سیټینګ موجود دی که هغه سیټینګ ستاسو نه آن شو نو په هغې کې به ډېر څیزونه چې هغه به ستاسو په واتس اپ کې چې دی دا به کار نه کوي. نو په هغه سیټینګ پوهه کېدی چې دی دا تاسو له پکار دي. که ستاسو نه په غلطۍ سره دغه آن شي او تاسو بیا په خپل واتس اپ کې ګوتې وهئ نو تاسو خپل واتس اپ چې دی دا بیا ځای له نه شئ راوستلی. او دا د واتس اپ یو نوی اپډیټ هم دی، لکه نوی اپډیټ دی او نوی اپشن چې دی دا په واتس اپ کې وځای شي. کله چې تاسو خپل واتس اپ اپډیټ کوئ نو تاسو ته به دغه اپشن چې دی دا به ملاویږي. دا کم چې درته زه به دې ویډیو کې ښیم خو دا ستاسو دپاره ډېر لازم دی، ځکه د دې سره په واتس اپ کې مکمل چینجینګ چې دی دا راځي. لکه ستاسو چې کوم ویډیو کال یا آډیو کال یا دغه شانتې تاسو ته چې څوک ټلیفون کوي دغه شانتې ستاسو آی پی اډرس شو، تاسو چې څوک په ګروپ کې یو ځای کوي مکمل سیټینګ چې دی دا د دغه یو ځای نه چې دی دا چینج کېږي. د هغې لپاره به تاسو داسې چل وکئ چې خپل واتس اپ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. چې څنګه تاسو خپل واتس اپ د ځان سره کولاو کوئ له پاسه د ګوټه به تاسو ته درې ټاکې چې دی دا به ښکارېږي، هغه درې ټاکې به ووایي. چې څنګه هغه درې ټاکې ووایي نو په واتس اپ هغه سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي، لکه څنګه چې موږ د ځان سره د واتس اپ دا سیټینګ کولاو کړی. نو تاسو به هم دغه شانتې د واتس اپ سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. زه چې درته دا سیټینګ ښیم نو د دې فایده درته هم ښیم او نقصان یې درته هم ښیم، ځکه که تاسو یې داسې آن کوئ نو بیا به ډېر داسې څیزونه چې به ستاسو په واتس اپ کې کار نه کوي. نو په ټول چې دی په دې باندې ځان پوه کېده چې دی دا پکار دي. نو چې تاسو دې مخ ته راشئ په دې مخ کې به تاسو ته ښکارېږي پرایویسي. پرایویسي د تالې دا نښه ورته راځي. ځینې کسان په انګلیش نه پوهېږي نو د تالې دا نښه چې کوم یې ورته دا ځای به ځان سره کولاو کوي، دا کم چې خړ شو دا به ځان سره کولاو کوي. چې څنګه را تاسو کولاو کوئ تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلئ نو په دې مخ کې به لاندې راشئ، دغه شانتې لاندې به راشئ. لاندې به راشئ نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي ایډوانس. د لاندې نه دویم نمبر چې دی دا آپشن دی. خو دا به راته وایي چې د دې سیټینګ کومو کسانو ته پته وه او کومو ته نه وه نو دا به ځان سره ووایي دغه شان دی. چې څنګه را تاسو ووایي نو تاسو به دې مخ ته راشئ. نو که به دې مخکې وګورئ د دې نه مخکې به دې کې دغه درې آپشنونه چې دي دا موجود وو. اوس پکې دا څلورم آپشن چې دی دا جمع یو ځای کړی دی سټریک اکاونټ سیټینګ دی لیکلی دی. نو دا یې لیکلی دا به ځان سره کولاو کوي. دا دلته کې آپ دی نو دا به ځان سره کولاو کوي. د دې ځای نه د دې سیټینګ کې ګورئ چې دا یو څنګه ووالو نو دلته کې تاسو دې مخ ته راغلی دلته کې چې دی نیکسټ به ووایي. دا شنه پټه او سپین لیکل چې دی دا به ځان سره ووایي. چې څنګه را تاسو ووایي نو دلته کې ستاسو نه 2 سټیپ ویریفیکیشن چې دی دا غواړي. نو دلته کې به تاسو خپل واتس اپ له چې دی شپږ نمبر چې دي هغه به ورکوئ، شپږ انسي چې دی هغه به ورکوئ. دا شنه پټه او سپین لیکل چې دی دا به ووایي. نو موږ به داسې عرضي غونډه کې 1 2 3 4 5 چې موږ ولې دا عرضي ورکړل. تاسو به ولې صحیح کوډ چې دی دا به ورکړئ چې ستاسو واتس اپ چې دی دا څوک هیک کوي نو دا هم د دې لپاره دی. 1 2 3 4 5 6 موږ عرضي دا ورکړل او دلته دا موږ سیو کړو ځان سره. دا موږ ځان سره سیو کړو دلته کې ډن کړو. چې څنګه یو ډن کړو نو موږ ته دا مخ کولاو شو. نو په دې مخ کې تاسو له ټول حال سره درکړي دي چې کله دا تاسو آن کوئ نو دلته کې له پاسه تاسو ته لیکلي دي. تاسو په واتس اپ کې چې کله تاسو ته څوک ویډیو راولېږي یا تصویر راولېږي نو ډایرکټ چې دی هغه ګیلري ته راځي. نو هغه آپشن چې دی دا خو به دې ډایرکټ بند شي د دې سره. لکه ستاسو ګیلري ته چې دی د ځانه به د څه شی چې دی دا به نه راځي، د ځانه چې دی دا به نه ډاونلوډ کېږي او ګیلري ته چې دی دا به هم نه راځي. بیا ورپسې چې دی ګروپ به دې کې ورکړی دی. نو تاسو به کتلې اکثر ځینې کسان موږ په ګروپ کې چې دی دا یو ځای کوي. په ګروپ کې ناشنا ناشنا کسان اکثر موږ په ګروپ کې یو ځای کوو. د ګروپ نه بار بار موږ ته میسیجونه راځي. نو کله چې دا سیټینګ آن کوئ تاسو نو د دې سره چې دی ګروپ کې به تاسو څوک نشي یو ځای کولی. هغه کسان به تاسو یو ځای کولی شي چې کوم ستاسو سره په موبایل کې سیو وي او تاسو د ځان سره سیو کړي نو هغه کسان چې دی هغه تاسو یو ځای کولی شي، باقي کسان تاسو نشي یو ځای کولی. دغه شانتې ورپسې چې دی ناشنا کس چې دی هغه به تاسو ته ټلیفون نشي کولی. که یو ناشنا کس تاسو ته ټلیفون کوي که ستاسو موبایل ته ټلیفون کوي نو هغه ټلیفون چې دی هغه به سایلنټ نازي. لکه تا ته به ټلیفون کېږي خو لکه اواز چې دی هغه به نه کوي نو هغه به د دې سره چې دی هغه به سایلنټ شي. دغه شانتې بل دا چې یو لینک ته لیږي لینک تا ته راځي نو د هغې سره به ستا آی پي اډرس چې دی دا به نه ځي. لکه ستا لوکیشن چې دی دا به نه معلومیږي آی پي اډرس. نو دا چې دی دا به ورسره هم د دې سره ختم شي. دغه شانتې بل چې دی سیکورټي نوټیفیکیشن. سیکورټي نوټیفیکیشن دا دی لکه ستا چې کوم اډرس وي د هر موبایل خپل آی پي اډرس وي نو هغه آی پي اډرس چې دی دا به هم نه ځي. دغه شانتې دا ورسره شو. بیا دا دی چې 2 سټیپ ویریفیکیشن چې دی دا به پکې د ځانه ایډ شي. لکه څنګه چې موږ دا 2 سټیپ ویریفیکیشن چې دی دا دې له وکړو نو دغه 2 سټیپ ویریفیکیشن به وشي. د ځانه به دا پاسورډ چې دی دا به ستاسو په موبایل ولګي چې کله دا سیټینګ تاسو آن کوئ. دغه شان پرسنل انفارمیشن. دا پرسنل انفارمیشن چې دی نو په دې کې چې دی بیا ستاسو چې دی د پروفایل تصویر شو، دغه شانتې اباوټ شو او دغه شانتې
سټیټس چې دی نو دا بس خالص تا سره چې کومې نمبر یې وي نو هغه کسان یې کتی شي او باقي کسان چې دی دغه نشي کتلی نو دا به هم د دې سره ان شي. بیا ورپسې چې دی ستاسو آی پی اډرس لکه ستاسو د ټلیفون نه چې دی ته یو کس ته ټلیفون کوې نو ستا آی پی اډرس چې دی هغه هم نشي راایستلی. نو دلته کې بیا راشنه پټ او سپین لیکل ورکړي چې دا تاسو څه وایي نو د دې سره به دا هر سره چې دی دا به ان شي. خو ځینې کسان چې دی دغه څیزونه ان ساتي نو که ان یې ساتئ نو بیا به دا تاسو د دې ځای نه چې دی اپ کوئ به لکه اوس دا چې دی دا به لیکي ان شو دلته کې به تاسو ته کارېږي اون یې لیکلی دی نو دا ډایرکټ بیا د دې ځای نه تاسو اپ کول هم شئ دا سره لیکل به تاسو ته کارېږي په دې سپین بټن کې دا څنګه تاسو وایي نو دې ځای نه چې دی دا اپ کېږي هم. نو که تاسو یې ان کوئ نو د کور په موبایل کې ان کولی شئ د دې سیکورټي چې دی ستاسو د موبایل به نور هم سیوه شي ستاسو وټساپ چې دی دا به بیا څوک نشي هیک کولی. بل لا چې دغه څیزونو کې بیا تاسو ته مسله چې دا به هم راځي لکه ستاسو اټومیټک هر سره چې دي دا به له ځانه نه یو ځای کېږي که ته بیا هلته کې سیټینګ ته ځئ نو په سیټینګ کې به هم باندې لاک چې دی دا به لګېدلی نو که ان کوئ نو ان کولی هم شئ او که بندوئ نو تاسو بند هم ساتلی شئ. نو دا په وټساپ کې یو نوی اپډیټ دی یو ځای شو ما چې ستاسو سره شیر کړم تاسو دا ویډیو راولی مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ورورسي.